د کلیوال ساده خبرې خار کې نه خرڅېدی د کلیوال ساده خبرې خار کې نه خرڅېدی د بدنصیبو ملغلرې خار کې نه خرڅېدی ما ویل خرڅې وشي تاسو له به رزق راوړم بچو خفه نه شئ ګورګورې خار کې نه خرڅېدی ما ویل خرڅې به شي تاسو له به رزق راوړم بچو خفه نه شئ ګورګورې خار کې نه خرڅېدی د اتڼونو عادت خلکو مستي غوښتا نه جي بغیر سازه سندرې خار کې نه خرڅېدی منیر بنیر صاحب خواله راغلي وي دلته کې منیر ته او په چکر هم راغلي وي د دوی خواله هم راغلي وي د نورو ملګري هم شته د هغوی خواله راغلي وو خو ډېر زیاته مننه کوم د وخت راکولو دلته کې او د ځای ښودلو ځکه چې ځای خو تاسو چاته نه ښایې چې کوم ځای کې ناست هلته پټ ناست یې خو به هر حال دوه شعره درته وایم چې د دنیا له هر پرې به ځان ته سپین ووایم چې د دنیا له هر پرې به ځان ته سپین ووایم جومات ته منډه کړم او زر صورت یاسین ووایم او اسمان که هر څو د وریځو په جامو کې پټ وي اسمان که هر څو د وریځو په جامو کې پټ وي خو چې تا شین ووایې نو زه هم ورته شین ووایم څو شعر به تی ووایم منیره غزل ډېر غټ دی که نه صحیح ده چې جوړ شوي دي ته راشه چې دا څه د پېښور نه جوړ شوي دي ته راشه چې دا څه د پېښور نه دروړی درله نور نشم رانجه د پېښور نه کمري هم خو راځي به دا یو غیږ د پښتنو ده په هیڅ نه قلاریږي پښتانه د پېښور نه دا هسې د صفت د کمیس تور راته چا کړی دا هسې د صفت د کمیس تور راته چا کړی مونږ خو کمیسونه راوړو سره د پېښور نه مننه دا هسې د صفت د کمیس تور راته چا کړی مونږ خو کمیسونه راوړو سره د پېښور نه بچیه بس که نور دی خونړي ښار ته لاړ نشي بچیه بس که نور دی خونړي ښار ته لاړ نشي نور صبر که بچیه بس دی زړه د پېښور نه اکثر به مې په جمې د پلو ګوړه نیوله اکثر به مې په جمې د پلو ګوړه نیوله چې چرته به هم راغله مېلمانه د پېښور نه مننه دا تا ته ډالۍ ستا ډېر خوښ و که نه اکثر به مې په جمې د پلو ګوړه نیوله چې چرته به هم راغله مېلمانه د پېښور نه په زور جبر ونه شوي خو جولۍ درته غوړومه ظالمه بس که که نه زه د پېښور نه او مور مې راته هسې په یو شنګ کې کړله تېره جهانه تاله هم کومه واده د پېښور نه بچې په ځان باندې یو قسم الزام ونه ساتې وجود مزدور ساته خو ذهن غلام ونه ساتې داسې کار وکړه ځان د وخت نه وخت د ځان غلام کا داسې کار وکړه چې وختونو ته بام ونه ساتې منیر پاگل خو چې نه وکړي بیا یې نه کړي یا لیونۍ به شي دا لارې ماښام ونه ساتې ډېر غم دې په زړه وي خو بیخي به درنه هېر شي که ډېر غم دې په زړه وي خو بیخي به درنه هېر شي زما سره لږ کښېنه نو ساقي به درنه هېر شي او زما د زړه سارا ته د ژوند یو ماښامۍ راوړه زما د زړه سارا ته د ژوند یو ماښامۍ راوړه ساګانې به دې وخاندي سپرلي به درنه هېر شي خو زما په دواړو لاسو کې زنځیر داسې شړنګېږي قسم دی لیونی چې خپل بنګړي به درنه هېر شي زما په دواړو لاسو کې زنځیر داسې شړنګېږي قسم دی لیونی چې خپل بنګړي به درنه هېر شي او منیر داسې خبرې کوي چې وبه ورته ژاړې منیر داسې سړی دی چې سړي به غزل نه مخکې څو شعرونه که چېرته رایاد شي وبه راته وایم که رایاد نه شو دغه به ووایم چې ولیکه چې څه لیکې بد لیکې که ښه لیکې زه در پسې ځان لیکم ما پسې به زړه لیکي او دغه غزل به راته ووایم چې وینې ته اوبه وایه که ژوند کوې وینې ته اوبه وایه که ژوند کوې سپینې سپینې مه وایه که ژوند کوې کوپر ته له سره کوپر مه وایه مړي ته اوده وایه که ژوند کوې کوپر ته له سره کوپر مه وایه مړي ته اوده وایه که ژوند کوې سپي ته زمری کارغه ته باز وایه سپکو ته درانه وایه که ژوند کوې سپي ته زمری کارغه ته باز وایه سپکو ته درانه وایه که ژوند کوې دلته ژوند په لوی منافقت کېږي زخرو ته خواږه وایه که ژوند کوې یا منیره ځان بې نیټې مه وژنه بدو ته مې ښه وایه که ژوند کوې
ته وایې لږ وار وکه مړ به شم تلوار وکه پیره زه خراب یم پیره زما کار وکه پیره زه خراب یم پیره زما کار وکه زړه په خوله راوله مازر کوه اظهار وکه زړه چې په تا ظلم کوي ته ورته ازار وکه زړه چې په تا ظلم کوي ته ورته ازار وکه ته ورته ازار وکه ستا د چا په لاس کې دی ژوند په خپل اختیار وکه ستا د چا په لاس کې دی ژوند په خپل اختیار وکه بنګ مې د تیرا راوړه شیخ لږ خمار وکه بنګ مې د تیرا راوړه شیخ لږ خمار وکه او شیر ښه بلا مې وسېزه ښه بلا سینګار وکه ښه بلا مې وسېزه ښه بلا سینګار وکه زړه د منیر نرم دی ځان له پکې لار وکه چرته یې راوګوره زه دا یم لګیا یم زړه درته په لپه کې درخوا یم لګیا یم کم از کم سجده کوم یوه خو به قبوله شي تا ته که بلا یم مولا یم لګیا یم کم از کم سجده کوم یوه خو به قبوله شي تا ته که بلا یم مولا یم لګیا یم بدر شیره نور ویم چې جړا په خپلو کړو باندې د ستا نه خلک زده کي د زړه راټولول د اوس زمانه خلک زده کي شعور عقل او فکر پکې خام خام را بهیږي قیمت د تور شپې درون سبا نه خلک زده کي تغمې که د په ملا باندې ښکارېږي وجه ستا ده د سکول سبق بچیه د بېګانه خلک زده کي تغمې که د په ملا باندې ښکارېږي وجه ستا ده د سکول سبق بچیه د بېګانه خلک زده کي او ذلت او رسوایي دې د شاعر په مخ را نشي ذلت او رسوایي دې د شاعر په مخ را نشي خو ښه ژوند تېرول دې د مولا نه خلک زده